اغلی ملالی شنواری په ګودر کې مټپه ویل کنه مالګه بمزان سره وخښته واغه شوتلې بم خوړی باید اتمان نه خزه واده وکي وا مې نه دل وشلې خوزه مل وشلې ده دوه مخزه وکم کنه بیا دا په وسه وي چې دوه مخزه ولې کوي کني مو ته خوزه ډیر لفت کړل اوه خلکانو سره من جنگ کړی وکړي ډیر مشکول کنه وهل مم ډیر خوړلې او وهل مم ډیر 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 فکرې دي سنگین ترين فلس چی نام دارند نه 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 زموږ سپوږمۍ سبا شپه اته بجې.